راغلیو اکبر پوری ته د سعید زګیدا دا دې زګیدا دادا دی نو سعید دی توید دی او دا خالد دی شرم نه درځي کوي دی نو ورکه دی یو ګو پیرا اوس پیرا ګرنه نه ځه ملمن نه دی دا مطلب نه دی چې ته شرمول دی اون بوتل دی واجه اوس کو سعید دس دار روان دی په لار دی دا پرې دا مړ زنا ور دی دا او دریای کابل غاړي تر اوتیو دا دریای کابل نه چې کابل نه زما نن ته مې پن کړو دونه پاسلو دا دا زې مې دا نه دی چرته اکبر پوری ته ورسې په ونه ته پتی اکبر پورا اخ وای دا چا سره دا خپل کوم زه ودا دا غاړي دا یادو مې دغه خوا ګړز دا تصویرانو باسه